قدر منو لیدونکو، تاسو واوریدل چې د هډوکو د ناروغۍ او د سوځیدنو په پیښو کې ټپي زیات شمیر ماشومان بهرنیو هیوادونو ته استول کیږي. دا په خپله ګڼ شمیر پوښتنې راولاړوي چې په اړه به یې ځوابونه په کابل کې د خپل قدرمن میلمه د سرې میاشتې په روغتون کې د اورتوپیدۍ د څانګې متخصص ډاکټر صاحب عبدالقیوم څخه وپوښتو چې همدغه اوس موږ سره د کابل د ستودیو نه عمل دی. ډاکټر صاحب، ډېره زیاته مننه کوو. کور مو ودان او په خپلو چارو کې بریالي اوسئ. لومړۍ پوښتنه دا، معمولا کومې ستونزې دي چې اکثر دې ته ضرورت دی چې دغه ماشومان ولېږدول شي، او په کوم شمیر ماشومان چې تاسو سره مثلا په تماس کې کیږي دغو اړتیا او ته ضرورت پیدا کیږي، او دغو طبي عملیات مثلا او ځینې نور تدابیرو ته؟ لومړی تاسو ته او لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. خوشاله اوسئ. هغه ماشومان چې مونږ تر هغه ماشومان چې مونږ ته راځي، او دا د شپږ میاشتنۍ او تر 12 کلن عمر لري، هغه کسان ده چې د هډوکو ماتې لري، او هغه کسان ده چې د کلي او ولسوالۍ دلته مونږ ته راځي. شمیر به څومره وي ډاکټر صاحب؟ لري راځي. شمیر کېدای شي چې د نورو مریضانو چې په شفاخانه ده، کېدای شي چې تر 100% 50 د هډوکو مریضانو. ښه، او د دوی تداوي تر کومه حده پورې بهر بشپړیږي، او بیا کله چې بیرته راشي په دننه افغانستان کې هم ډاکټران له هغه پړاو نه وروسته دا ناروغۍ تعقیبولی شي، او سهولتونه موجود دي؟ ولې نه، هغه مریضان چې هغه ماشومان چې په حواله مرحله دلته راځي تداوي کېږي، او هغه مریضان چې لرې وخت تېر شي، ډېره وخت تېر شي، او هغه کورنیک کېږي، په دې دلیل چې یو خو ډېر هغه مصرف لري، په دې خاطر ډېر دلته تداوي نشو کولی. او بله چې دلته بعضې مشکلات په افغانستان شته دی چې باید بیا راولېږو. دغه مشکلاتو چې تاسو یادونه وکړه، کومې داسې ناروغۍ دي چې مثلا په افغانستان کې تداوي امکان نه لري او یوه ناشونې مسله ده؟ آیا په دې وروستیو کې په افغانستان کې د ماشومانو د طب په برخه کې څه ډول پرمختګونه ترلاسه شوي دي ډاکټر صاحب؟ دومره مشکلات هم نشته ده، خو بعضې مشکلات داسې ده چې هغه وخت چې ماشومان دلته راځي وخت تیر شوی و، او مونږ اوس په افغانستان کې په مرکز کې چې دومره وسیله نه لرو چې د دې تداوی وکړو، مجبور یو دغه چې هغه بیچارهګان په آلمان راولېږو په مجبوریت په خاطر. او د وروستیو پرمختګونو په اړه که یو څه ووایاست، په خاصه توګه د ماشومانو د درملنې په برخه کې څه ډول پرمختګونه هم شوي دي په افغانستان کې دننه؟ ولې نه، هغه ماشومانو چې دلته مونږ ته راځي په هات دوره کښې راځي، تداوي کېږي، تداوي مکمل کېږي، او دا بیچارهګان چې د لرې ځای نه راځي، یو خو مشکلات د لارې ده، او بله مشکلات دا اقتصادي مشکلات په خپله لري، او چې دلته هم راځي اکثریت شفاخانو کې دوایي د بازار نه ورته لیکي، په دې خاطر دا بیچاره مشکلات لری دیگه. بالکل بالکل، ستاسو زیارم د سټایل دی د اورتوپیدی د څانګې متخصص ډاکټر صاحب عبدالقیوم، ستاسو د برخې اخیستنه ډیره زیاته مننه کوم. کور مو ودان صاحب، بریالي اوسئ.